دری هارون الرشید بادشاہ په زمانه کې یو نیک سړی تیر شوی دی، مجذوب و. مجذوب دا و چې چا به پې دخل نه لره، په لاره به روان و، خو ډېر بزرګ و، ولي الله و، بهلول نوم یې و. بهلول قصې به تاسو اورېدلې، د دنیا په کارونو کې خلکو به بهلول لیونی دی، مجنون دی، او دومره هوښیار و چې ولي الله را زمانه و، د الله تعالی عبادت کوه او روجې نیسه. یو ځل داسې صحرا ته کبار ته راوتی دی او ذکر و فکر کوي د الله تعالی نو. نو چې سړی ذکر و فکر کې مشغول وي، نو اکثر په دې ځمکه کرخې به سره راکاږي، ځمکه باندې کرخې راکاږي، نو لګیا وي په ځمکه داسې څه کوټګۍ موټګۍ هم جوړوي، کرخې هم راکاږي. او الله تعالی ذکر و فکر کې مشغول دی. رومعد الرشید او زبیده، زبیده د هغه ښځه وړې ده، مینه یې ورسره تری لورې هم وه. زبیده تا ډېره نیکه بیبي وه، دا د دې زمانې ده زموږ د بادشاهانو د ښځو په شانتې نه وه، چې سرتور سر ګردي او په دغه باندې څه ورته ویلې کېږي، په چترو د سړو سره را دایږي د جزونو نه، داسې نه وه. نیکه ښځه وه، دومره نیکه وه چې د یو نهر جوړ کړی وو، هغې ته به یې نهر زبیده وې. ټولې مکې مکرمې ته او مینا ته او عرفات ته یې د هغې نه اوبه ورکړې وې. او چې کله به دا حج له راتله، نو اوښان به د اشرپونو د درهمو نه بک راوړل، او دا ټول مال به په حاجیانو باندې، په مسکینانو، په فقیرانو، په مکه شریفه، په مدینه شریفه کې خیرات کاوه. دومره نیکه وه چې مړه شوه که نه، بیا زبیده نو چا په خوب کې ولیده، ورته وایي زبیدې ته خو به الله بخلې یقینا، خو کومه مرتبه یې دله درکړه او پسې و بخلې. زبیده ورته وایي چې کله الله ته ور مخامخ شوم، رب العالمین ما ته وایي چې زبیدې فکر د خیراتونه دې کړی، خو ګورې مال ما درکړی و، که ما مال نه وي درکړی یو روپۍ دې هم نه شو خیرات کولی. نیر دې ایستې دی د مکې او د مکې او د ګردونوا خلقو دې سیراب کړی دی، خو ګورې ما د بادشاه ښځه جوړه کړې وې، که دا بادشاهي مې د خاوند له تاله نه وي درکړی، او دا دولت او دا طاقت او توفیق مې نه وي ورکړی، نو یو کرخه دې هم نه شو راښکې تا جس. او یاره دا ګورې حقیقت هم ګورې ډېر ګران کار دی، کته ما په عبادت کوم، ما خدا په ولا راته وې چې ما سترګې نه در کړې، سو ما په نه در کړې، سو ما مال نه در کړې، بیا به سکه نو وی دا ټول چې ما وی ما چې غار کا شوې، لکه چې دا څومره واقع نه کې، ما ته دا خدا الله تعالی په توفیق مې کړې. زو به دې تبا شوې وی ما ته وی چې نه زو به دې په یو مل دې بخت وی الله راته وی یو مل دې کړې دې پټې نه غونډې خو مې خوښ شوې دې پاره دې بخت وی غلی مو رپیګما د الله په دربار کې وی ما ته وی چې د ماخام وخت یا یو ټیم ونو ته ډوډۍ ته ناسته وی نوړی دې روچته کړه چې نوړی دې روچته کړه نو لوپټه دې په سر نه وه، سر نه دې لوپټه پرېږدې وه. دې کې بانګي بانګ وی مؤذن الله اکبر، نو چې هغه مؤذن بانګ وی نو تا لوپټه په سر نه وه. اکثر اوس هم که د ښځو طریقه لي، نو چې بانګ شروع شي نو لوپټه زر په سر کې وی تا غن ولر او چته کړي وخلې تا کوله دی، ودی کې مؤذن وی الله اکبر وی تا وی چې او دا سر مخکاره دی، نو غن ولې دی واپس پاره لوخي کې کی خو دا، او لاول دی په ډنګ اواز تخپل سر دی پټ کو ولې دی کی خو دا، نو بیا دی غن ولر او چته کړه. زو به دی زما د نوم تعظیم ولوی دی کړي دا غن ولې دی د خپل نه واپس خو دی د خپل نوم پر تعظیم دی بخ پټه لګو زما نوم دی دی کړه. نو زو به دا هارون الرشید دواړه په لاره باندې روان دي، دا بهلول اوس لګیا دی او سوچ کوي د الله تعالی ذکر او فکر او په نومونو کې او په دې قدرتونو کې. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. د شپې چې به نبی علیه السلام پاتې د ستورو ته به یې کتل، د اسمان ته او د الله د قدرتونو ته او د الله لوی ذات به ته معلوم و. کرخې راکاږي، نو دې کې په هارون الرشید راغی ورته وایي چې بهلول سکه وی جنت کې کور جوړو ما، خو داغه دا مطلب نو چې دا د جنت کور دی دا جوړو، مطلب دا چې الله تعالی ذکر کو، الله ته متوجه ما، الله به رضا شنو. نا زبیده ورته وی خرڅه خو نه مجذوب نو، دا خو مالدار خلق واسه بهم په خیرات کو. وی ولې نه خرڅو؟ وی پسو خرڅه وی په یو اشرپه خرڅو. وی ها والا اشرپه ولا غزبیده ورکلا او روان شو. چې روان شو لاړل د شپې کور ته لاړل، شپه شوه. هارون الرشید وی چې اوس خوب وینم،
نو ډیر ناشنا محل دی فد کوسینا داسې محل دی چې هغه محل سویم چې خدای داسې ناشنا محل او د جنت محل کې دا بده چې و چې ورنږدې شوم په هغې د زبیدي نوم لیکلی زما د ښځې نوم یې بلیکو چې دا زبیدي محل دی وی خوشحاله شوم چې زه د ښځې خو مې په جنت کې ښایسته محل دی وی هغه سړي ته مې وی چې دا د چا دی وی چې دا ستا د بیبي دی زبیدي وی ما ورته وی چې ما ته دروازه کولو که چې زه وردن نه شم کنه وی چې نه د اجازت نشته وی چې زما د ښځې محل دی وګوره هغه د دنیا خبرې دي دنیا کې خاوند د ښځې محل ته او ښځه د خاوند کور ته ځي راځي د جنت به دا چې خپل محل دی وی چې زما وی چې ستا په کې نشته دا دا خو د ښځې محل دی راویښ شو چې راویښ شو زبیدي ته وی چې زبیدي ما خو داسې خوب ولید تا خو په یوه اشرپۍ واقعي محل وګټه یو اشرپۍ دې خیرات کړه تراده زو زم نن دا بهلول ګورم هغه بیا د هغه خپلې جونګړې مخې ته ناست دی او بیا کرخې راکاږي او سوچونه کوي اسمان او ستوري او د الله تعالی په ذات کې هارون رشید ورته وایي چې بهلول څه کوې وی جنت کې کور جوړو وی ښه وی خرڅې خو نه وی وی نه خرڅو وی پسو خرڅې وی د ستا چې ټوله بادشاهي راکې نو په هغه یې خرڅو چې دا څومره دې بادشاهي ده که نه دا به ټوله راکې دا به په هغې خرڅو هارون رشید ورته وایي وی پرون خو دې په یوه شرپۍ خرڅو پرون خو دې په یوه شرپۍ خرڅو او نن یې زما په ټوله بادشاهي خرڅې دا ولې وی پرون نالیدلې سودا وه اوس د لیدو سودا ده نالیدلې خو چې چاشې لیدلې او په هر سوادي او چې دې ولید خو خوښ دی چې خو بیا به په زما په قیمت اخلي ګوره دا وه د هغې الهام وشوړه ته یعنې د هارون رشید د خوب نه بهلول څه خبر وو چې دله شپې خوب لیدلې نه هغه د خوب نه څه خبر وو هغه خو ورته نه دی چې ما په خوب کې د ښځې هغه محل ولید او زما ونه لیده یعنې په ټوله بادشاه خرڅې پرون نالیدلې سودا وه او نن د لیدو سودا ده د لیدو سودا ده چې زه پسو خرڅوم اوس خو د شیخ وخت شوی دی چې زه یې پسو خرڅوم نو په هغې باف اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله او هدي یو مثال درته لنډ غوندې ښې یو نیک سړی دا نیکي سړی یوازې په دې کې هم خاص نه ده چې یو سړی دی جومات کې ټول ناست دی او دې دی نیک نه دام نیک بای سړی خپل زمینداري کوي الله یې دی دام نیک دی مسلمان دی نیک بای سړی خپل تجارت کوي په تجارت کې دروغ نه وایي دوکه نه کوي سود پکې نه کوي مسلمان سره ټګي نه کوي دا ځان له ولي الله دی ګوري بای سړی خپل ملازمت کوي خپلې نوکری لري په ټیم ځي په ټیم راځي د مسلمان او د حکومت هغه خپل حق پوره کوي بل څوک تنګوي نه که څوک ونه راغی خپل لمونځ او درسو سره کوي دا هم نیکي ده کنه نیکي یوازې چا پورې خاص نه ده او نه د چا خصوصیت دی یو سړی ناست دی ترکان دی خو نیک سړی دی نیک عرب باندې لګیا یې لرګي پرې کوي دا یو عبرت یو قصه ده یو زمری پرې راغی چې زمری پرې راغی ویل یې زمری ورسره خبرې شروع کړلې ترکان کاکا څه کوې وی دا لرګي ریبم یو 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 لاس له په کبړې نه راځي دا زمری ورته وایي نو که بل سړی وی نو وی به چې تا څه په مصیبت پیل تښتېدل به د زمري نه به چا خلاصو او زمري سره څوک کبړې کولی شي ورته وی داسې کار دی زمریا ټینګ به راته نه شي ګورې ورته وی ته را دې خوا چې معلومې کړو وی ګوره سم شي ټینګ به راته نه شي وی نه ته را دې خوا چې نو پته به ولګي ای درکان کاکا ورته وی ورېږه دا لرګي مې شروع کړ دی په دا نیمه کې نشم پرېښودې ای دا لرګي پوره سر ته ورسوئ مونږ به م نو در پاسم ګورو به زمری ورته دقسې ناست دی او دی لګیا دی لګیا دی لګیا دی ورسه غاره کوي ازمری ورته وی شا به زه ریبه که نه یاره وی دا عرب په دې لرګي کې نه چلېږي بعدې وخت کې لرګي سخت شي که نه عرب پکې نه چلېږي نو د پاسې په شپې ته ډک وایلي د لرګي د پاسه هغه شپې ته چې پې ټک وي نو هغه لرګي پلو شي نو عرب پکې چلېږي نو دې ورته وایي چې یاره شپې ته خو مې پټکوالې ده خو دا ده چې بیا هم پوره زور نه اخلي لرګي نه چلېږي دې او مهرباني نه کوي ته راسره لږ امداد نه کوي چې لرګي ضروري بوچي په کبړې ورشو هغې وایي زه نه سره څه امداد وکړم وی ګوره ته خواسم پهلوان یې که نه نو ته دې دا پنجه راوړه په دې لرګي کې ورکړه چې زور ورکړو دې لرګي له نو چې زور ولا ورکړو که نه نو دا به زه ضروري به من کبړې به وکړو هغه وایي ډېره ښه ده حیوان خو بیا قمقه دي که نه هغې وویل هغه خپله پنجه په هغه لرګي کې په هغه چرنې کې وردن نه کړه او زور ورکوي چې دی ریبي هغه ورته ځان هغه شپې ته وویست چې شپې ته بره نه وویسته لرګي خو را جوړ شي که نه دا پنجه یې ته کلکه ونیوه بس ورپاسېده
او چوکې ته غوته کړل اوس ویلا میدان ته شتې اوس سره کبړیو دا پنځه خو پایلرګي کې نه خطر او جزور رفیق خو ناسي خوږي به تر قدم سره وو دا آرام و سره دا اوسوالی مری مر سره د قصې پیسې خو اسباب خو و سره کلاشن کو پیر سره برابر دي چورو په پرال پرې خو چې سه ده وست اتقوا فراسة المؤمن نبی علیہ السلام فرمائی کہ مسلمانی مسلمان دا غد اخیار توب نہ یریگا فَإِنَّهُ يَنْظُرُ بِنُورِ اللَّهِ لیچے نظر کی دا اللہ پا نور کی دا اللہ پا دیز لکے الہام کی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام مور بل مثال دا کو دا موسیٰ علیہ السلام مور چی کل فرعون اغا خپل خلق لیگل فرعون خپل خلق لیگل وی ما شمان راولے چی کم ملکان پیدا کی جلالو پیسے لیکلے لیکن موسیٰ علیہ السلام پیدا شو مور سر غریب سر فکر دا چی یا اللہ دا سر بسکو مور دا پوس کدا فرعون لخکر راغی او خبریگی نو دا ما شم مرا نبودی ولا لیبه نو روایاتو کراوی چی دا فچاوتا علوی فرعون تا چی پلان کی من اسرائیلو پلان کی کور کم ما شم پیدا شوی دی چی سنگ آغا دا غرار للو آغا کاردار نو دیت تنور بلکل رو اوری پکی بلو اللہ ولا بلکل دماغ لسلب کلل لکه انسان لیوری نشی د موسی علیه السلام د مور اما شومې راواغي په تنور کې وغورځو موسی علیه السلام یې تنور کې وغورځو کورونو کې لکه ښځه چې لیوانی شي نو لیوانیان خو په ځان نه پوهېږي هغې راله لوی ماشوم دا ها کوي او غږ هم نه کوي نو زه خدای ته عقل اغشتی دی یو کوټه ګوري بله کوټه ګوري بل ځای ګوري اوس په تنور د چا خیال لري چې ماشوم به دا تنور کې پروت دی لاړه الباد ته ووتل تاسو راته ظالمانو دروغ وی ماشوم خو نشته چه بارتا و تلدی اقل بیا اللہ واپس کو چه واپس ای پلی چه گوری ما شون بسکا اپوی تنور کی گردو لیدی ورمن لیت لیمی صلی اللہ علیہ السلامی تنور نراواغی چه اللہ تلا پی اغا اور گولی گلدار کرو نکسرنگی چه پی ابراہیم علیہ السلام اللہ اور گولی گلدار حقیقت بیا چالوی بچه اغا ما شون پودا چل ورکر اکور کدی قرآن حکیم که اللہ تلا فرمائی چه ما دا موسیٰ و اوحینا الی ام موسیٰ د موسی علیه السلام مور ته ما وحی وکړه نو ښځې ته خو وحی نه کېږي پیغمبر خو نه ده الله ولا لکې دا واچو لکې چې ته یو صندوق جوړ کړه ماشوم پکې بند صندوق یې جوړ کړه ماشوم یې پکې بند کړه او یې دریاب کې وغورځوه صندوق یې دریاب کې وغورځوه عقلمن انسان دا کوي سوال نه پیدا کوي دا چې پوره د هغه یقین نه دا چېرته کوي د خپله لاسه ماشوم راله مو بکس کې چې مو دریاب کې غورځومه دا خو چې د الله پوره رابطه ورسره نه وي او د الله په ذات یې پوره یقین نه وي د الله په خبرو یې پوره یقین دا کار څوک نشي کولی زه دا خو لکه د فرعون نه یو وړ پته نه لګي یو بې سي وکړه بې یو نه سي وکړه حلال به کېږي نه به کېږي او وړي الالي زما د سترګو نه پناه به الالي او دا خو یې په خپل لاس اخلي او په صندوق کې اچي او دریاب کې غورځي لیکن پروردګار څه چل کوي وړه ماشوم لور ته یې ویتلې صندوق سره د بچې چې څه چل به کېږي زما د دین کې اگر صندوق سر روانا و صندوق چپی اولو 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 دا فرعون محل تا ولا بیل شوی و او آغی محل تا صندوق رسید ال تا که لگیا دا دا اگی وینده دا اولونه دی اگی اگل الوین دیگی اگی لگیا دی اولو بکی صندوقی نیزو چطه که چه بیکا تا پکی خشتا ماشون پروت اللہ دا فرعون پور تا رسو دشمنو پا مستقبل که دا فرعون تربیت اللہ دا فرعون دا سوا رشت بعد موسیٰ علیہ السلام دا مور دی زلطا اللہ تلا القا اقرح والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين قد الدين كارك تت پریشانی لالا کر دنیا پکار کے تت پریشانی لالا او یا داوے چیز ار کار تلاس اچو مو پلار میں بند دی یرا کم کار چ شروع کوم کم تجارت شروع کوم تاوان نو اللہ دے ير کڑے اللہ دے ير کڑے بس اللہ تعالی ذات کی مشقت فکر شو پوش شروع کا اللہ مے یراوا الله یاد کا مونز ورنا شروع کا ذکر و اسکار کا والک دشبی پاسا ورتا لک تلاوت شروع کا او اللہ نہ تیم دادو وڑ پر خپل قانون کی تو گورا چه کار دے سمیگی او کدی نسمیگی تو گورا چه ستا پریشانے ختمیگو کو پریشانے نختمیگی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة رنکن قرآن کے اللہ فرمائی زمانہ چه تو غافل ہے چو جن بے تریخ کوم زمان جن تریخ تے کنا اللہ را نیر زمان زبور کی دنیا پس منڈا داو دیس بور کی دنیا پس منڈا اگر کله شپې به څوک پاسي دا به خوړله د شپې څوک پاسي دا سهار مونځ به څنګه کومه وختي به پاسمه دا سهار چې د ډیوټي نه وختي وله منډه وی دا پېښور ته چې سهار وختي پلان کو ته ولاړې نو دا د دنیا کار لپاره بیا خوب پرېږده د الله لپاره نه پرېږدي زما رونو بس دا حل شو څه قسمه پریشاني درته راغله الله ته ودرېږه بس
مونږ ورته کوه ذکر او اسکار کوه. کوم کار دی بند دی چا پسې مه ګرځه، او کوم شي ته لاس اچه او هغه در پسې راخیږي هغه کارونه نه سمیږي، الله ته رجوع کا، الله یاد کا، د الله دین کې سوچ فکر وکا، ذکر و اسکار وکا، نفل شروع کا، تعجد شروع کا، تګوره چې کار دې سمیږي او که نه سمیږي. نو یو ځل د هوښیارتوب پورې ته وایم، یو سړي سره روانه وه، هم عالم و، داسې نیمچه غوندې مولا و، د هغه امام صاحب سره روانه وه، خامخا د چا څوک بدي شي. نو امام صاحب پسې به ډېرې خبرې کولې. یو ځل دغه سړی په کور کې د ښځې سره روان شو، ښځې سره د شپې ګپ شپ لګا او ښځې ورسره خبرې نه کولې. نو دا سړی ورته وایي چې ښځې ما سره خبرې کوه او ولې روانه راسره مه کوه، ګنې بده به شي دله. ښځې ورته وایي نه کوم در سره خبرې، وایي نه کیا خبرې، وایي ښه تر سبا پورې که دې ما سره خبرې ونه کړې نو په درې طلاقو به طلاقې. داسې کاڼې وروشغه چې زه دې لپاسه بل ساړو شتر، تر سبا پورې که دې خبرې ونه کړې، سبا خطو پورې نو په درېو طلاقو به طلاق. نو دا ډېر ګران طلاق دی، درې طلاقه د خولې نه چې سړی وباسي که نه، بس د دې جوړښت بیا نه کېږي. خو که کېږي نو هغه ډېره ګرانه مسله ده، هغه د عزت مسله نه، هغه بیا د بېعزتۍ مسله ده. دا ښځه به بل څوک په نکاح کوي او واده کېږي به ورته و ابیې پرېږدي او بیا به تاله روا کېږي، هسې نه روا کېږي، ګرانه خبره د خولې نه درې تر. او ښځه چې وه، نو ښځې چې دا خبره واورېده نو په کار دی چې پی خفه شوې وي او زر یې خبرې شروع کړې چې که سبا راوخت خو جدا کېږي مه، خو بس هغه هغې د مړه پوخ کړې، بس هغې پاڅېده او کټ کې ډډه وواله چې زه به ستا نه به مې خو خدای په دې زړه کې وي خبرې خو نه کوي، سبا به مې نه خدای خلاصې. لږ ساعت تېر شو، سړي وایي چې تا مې څه غول د خولې نه ودوړول، دا مې څه ووې. دا ګوره، دا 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 طلاق چې سړی ورکي که نه، بیا وروسته په مولیانو ګرځي تر یو لسي او ورته مسله وکړي، بله لاړ شي او ورته مسله وکړي، مقه یو ټکې دی ګرځي که سلو به پکې راوایي، لکه نیک وخت نو مخکې بره سوچ کړی و که نه. او موږ له بعضې راشي، یاره صاحب نو په غوسه کې ډېر څه غوسه وم، نو چې ته م خوشحاله او ښځه دې م خوشحاله او یو بل سره ډوړی په میز ناست او چرګوټي خوری، نو په دغه کې خو څوک چاره طلاق نه ورکوي. طلاق خو د خوشحالۍ نه څوک نه ورکوي، خو چې غوسه شي نو طلاق ورکوي. دا خیال شي ګنې په دې غوسه کې به نه واقع کېږي، ډېر څه غوسه وم، نو غوسه مې نو ګجاره په ځان بر چک لګولې و که نه، ښځې له طلاق ورکولې برباده کړه، سره د بچي دې غرق نه. دا ګوره ډېر ګران کار دی، نه دې مسلمانو صاحب ښځو سره ګزاره کوي. اے نبی علیہ السلام فرمائی، وی دا ستا پا لاس کی قیدیانی دا زنویم گوری رسول اللہ مبارک فرمائی، دا ستا پا لاس کی قیدیانی کتا ورطوی پلار کر رزا زیبا کوای مندن نبتی، کتا ورطوی چی دا یاما واچا ون وابچی و کتی ولی نروڑی نبیچی، کتا ورطوی چی ال تلانا چی نلانا بچی و کتا ورطوی مزا نزی هن عوان بین فی ایدیکم. نبی علیہ السلام فرمائی ستا پا لاس کی قیدیانی، جعل الله تحت ايديكم، جعلهن الله تحت ايديكم، الله استاد لاس لاندې کړی دي، نو ګزاره ورسره کوه. او پیدا د کچې پوښتې نه دي، که ته وایې چې دا غلطي کوي او دا روانې ولې کوي، کچې پوښتې نه پیدا دي، ګسې نه. او په ګسه پوښتې کې د بره پوښتې نه پیدا دي، چې ټولو کې کږه پوښتې ده، نو چې کار کوي خامخا به کوب کوي. البته وایې نبی علیه السلام فرمایي، دا د هغه د الفاظو معنا په، که ته وایې چې نه خامخا به نه کار کوي، نو پوښتې چې نېغې نو کسره نو ماتی به پوفتے چې لږې ماتی به، نو که ښځې باندې نیخ کار کې او خامخې نیغې نو کثرت وها طلاق وها، بیا به پرېږدې نو بل علاج پرې نشته. نو نبی علیه السلام فرمایي، ګوره دا د هغه الفاظ دي چې ښځې نه به کار اخلي خو په اوږوالی به پکېږي، دا په خپله فرمایي. نو زموږ خلک د ښځو په معمولي خبره یعنې ګولې کې مالګه زیاته دی کړله، او ما خو دا ترکاري وي تا خو دا پخه کړه، او ما ته دې بستره برابر نه کړه، ما دې پوخ صادر را نه کړه، درې کاڼې ورشغی دې نه ځان ساتی، خطرناک شی دی. او ستا نوم هم پرې بدیږي، ګوره دې انسان ته یا سړي ته که دې طلاقي وي نو وجنې دی، دا سړي نه خو طلاقي جوړ شو کنه. بهر کېف نو خولې نه خبره وختله، نو ښځې ته کېناسته، ورته وې ښځې چا به خبرې شروع کوه، ګوره سبا به روخېږي، او که د سبا راوخته نو درې طلاقه مې ویلې دي، بیا ګوره علاج نه کېږي. وایي ښځې ورته په خولې لاس کې ودرې وو، راځه ته خو دې چې زه خپل کار کوم، خبرې نه کوم چې دنه نه شو دا زور او غوبل نو مینتونه شروع کړه، مینتونه چې ښځې بچي به څه کوي، او ته به څه کوې، زه خو به بله ښځه م وکړم، خو ته به څه کوې، سوچ وکړه کمقلې، ګورې خبرې شروع کړه. هغې لې اڼه پخ کړې وه، هغې وې چې مامو ته بیا دې مو ته بس په خولې لاس کېښو چې زما غم مه کوه، اوس د ځان غم کوه.
بس خدای به متا نه سبا غفیر اخلاص یو لکی وی د سره خبر نه کده پوه شو چې اوس خدای خبر نه کینه په مینت رضا کیږي او نه په زور کیږي او نه په بل څه کیږي او که صبر او خدای قصه جدا کیږي نو چې نظر واچو چې مسله بل له سوب سمي نه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فمشورو په کوفه کې هغه پسې مندګ نیمه شپه دروازه وته وله امام صاحب دغه وخت تهجد له پاسې دی سو کې پلان کې هغه ته پته وځي ټول دې ما په خبرې کې الله ما بدوي سد سمات بیا څه پسې راغلي وی سر یو مسله راته پېښه ده هغې پسې راغلی وی څه راته پېښه ده وی دقسې چل ده علما په فقه ده کې زمانه وی څه نشته کور کېنه زه درځم کېنه زه ښځې سره خبرې کوه زه درځم دی چې کور ته لاړو لږ سات تېر کړه ښځه او خبرې نه کوي نو بیا را منډه کړې وی چې امام صاحب خدای ته وګوره سبا را نږدې شو او ما خو درې طلاقه ویلي دي که سبا روخته او تا خبرې ونه کړې نو په درېو طلاقو طلاقې نو دا خو په سبا روخته او دا زناونه را سره خبرې ونه کړي خو دا به بیا به څه کوم امام صاحب ورته دا خدای بنده کېنه الله به خیر کړي دا ته ځه دې راغې کور ته زه درځم چې لږ ساعت تېر شو سرانا رو ورو زیاتېږي سبا خو لا نه دي ختلې نو زه بیا تنګ شو ښځې ته جرګې ورکوي په خپو مله پرېږدو مینتونه م ورته کوي د داسې سړي به دې دا ښه اخلاق هم بیا خوښ شي پورا بدماش بھائی وہ جی گیر شو کہنا نو بیا دا چې د خپل قاون ته جوړ شي کنه بیا مولا تم مینه دونه کې جرګې کوي بیا قدر هم په خپل پرېږار ته دی د بد سړی وی راته خوې بده کنه هغه خدای ور سره خبرې نه کوي چې خود نه کوي د خبرې ور سره نه کوي دی بیا تنګ شو امام صاحب په امام صاحب د خدای خاطر کې دا سبا دا کول سپیندل د شل منټری مې ګنټه پاتې را او راشه ګورې چې سم اخلاص یې وبتن درته نه کې نو مې پوي کا امام صاحب یې خدای چې تر نو زال ساده مو چې دا قما قل دی ټیک ټک دنیا سره تعلق نه نو قما قل به په دنیا کې خو دین کې وو خياري او کو دنیا سره تعلق او بیا به کوي په دنیا کې مو خياري اتقوا فراست المؤمن امام صاحب ورته یې ځه هغه پوي چې دا په واقعي خدا خو ناقص العقل و ناقص الدین لعقل امکان دے دین امکان دے نو خدا خو دے وقت که بجذباتو کرا او که خدی خبری و نکل لے او جدا شوا نو واقعی دا خدر پارا مصیبتی سبب ہے بس سپنی که اقلی را بنا اقلی سلی دا پارا مصیبت سبب لقدر پیدا کی یہ کنا پا گناہ کی وامن پیلا شی او دا یتیمانان دا ما شمار بسکے دا بیل وی غم چو دشمنی جو رشی پا طلاقو کرا دو خانہ دارونو بیا اکثر سبا تا دا سینی مگر تشل منٹا پاتری امام سے وطای دا خدر سرکین خبر سرکاوا هغه کور ته ولېږه امام صاحب جومات ته راغی او په جومات کې یې بانګ شروع کړ الله اکبر الله اکبر امام صاحب په خپله بانګ وویل خو چې بانګ یې شروع کړ د ښځې خو یقین راغی چې سبا خو روقه ځکه بانګ خواله ویلې کېږي چې سبا روقېږي سړي ته یې ویل حقه دې خدای دنه خلاصه کړم سبا روقه ته امام صاحب ول اواز ورکړ وي نیمه ګنټه پاتې ده سبا نه مخکې دې خبرې وکړې دا خپله نیمه ګنټه شل منټه ټیم پاتې دی ما غره د بانګ مخکې وې سبا نه مخکې خبرې وکړې تا خو چې سبا نه مخکې خبرې ونه کړې نو طلاق یا مخکې تا خبرې وې دا ګورو خیال ثوب دې مات کی اسات او خیال تو خیال درار نو مسلمان له الله تعالی په لګه دا او خیال تو بودا کی اسات او دا دانایی الله تعالی چولې